مرګري ګرځي او سه مبارکم د مدینه منورې نه راغلي دي. خدای پاک دې دا خادم مبارک کی او دا سفر خو دې مبارک الله دې بار بار سره زمونږه دا سفر بیا بیا نصیب کی. نو دا عاشق رسول فخر کشمیر الحاج محمد امین بابا جی رحمت اللہ تعالی علیہ یو کلام بدت وړاندې کوم. مدینه سروری عالم دے حغلار یو کسین قربان ربا جنتن نمی خوخ مدین دا قربان ربا جنت کی متصل جنگلی سریما د نبی پاک جنگلی ن قربان ربا شغلین قربان ربا محمد امین پکوز استر گجاری ستاد ہر کرشمین قربان ربا زگدا یمدہاغی سرداری مدینہ زگدا یمدہاغی سرداری مدینہ ما خادم کا اللہ دا درباری مدینہ زگدا یمدہاغی ما خادم کا اللہ دا درباری زگدا یمدہاغی زگدا چی ہما مرسلان یہ تابید فرمان دی زارہ چی ہما مرسلان یہ تابید فرمان دی نزل شہریاری مدینہ زگدا یمدہاغی سرداری مدینہ زگدا ما خادم کا اللہ دا درباری مدینہ زگدا یمدہاغی زگدا چی پروت مزین تاج پسر دلولاک زلرم آگا تاجداری مدینہ زگدا یمدہاغی سرداری زگدا نفسی نفسی کاندی صدا کل بیان دام ایمان دام اسلام محمدی مزار
نشتا غسپارمان على الدوام محمدی مذہب بدن کدن کی بپلور دمدینے گورما مختصر پا انعام محمدی مذہب چملے کی قبر کی راشی سوال جواب دا پارا ورطبوے مچی غلام محمدی مذہب او مجنون استامنا زمامن تکل رسی عشق پخپل مخبل فام محمدی مذہب محمد امین د تاج او تخت پروان لرم گدا د عشق نیک پر جام محمدی مذہب چی نفسی نفسی کاندی صدا کل بیان امتی بوائی شاہ سواری مدینہ زگدا زگدا یمدہ آغی ما خادم کلا دا دربار مدینہ زگدا سوچ گرے زجوندی اے محمد امینہ اشعار مدینہ زگدا